او چې د رزق زیاتول کوي الله دی، چې د رزق بندول کوي الله دی. بسم الله الرحمن الرحیم. زما محترم اوریدونکو، زما له طرف نه د ټول نه لومړی دعا سلام قبول کړئ. او زه په خپل ځای کې ناست یم او زما نوسی دی پیغام علي، د هغه سره ریکارډینګ کوم د شعرونو. نو زما یقین دی چې څنګه زما دا لومړي شعرونه عوامو ډېر زیات خوښ کړه. صاحبزر د ما نامه ده، د کولیاړی اوسېدونکی یم. نو امید دی چې دارنګې به داسې دا شعرونه ستاسو په معیار پوره وي او په شوق به یې واورئ. د ټولو نه لومړی زه د یو داسې حمد پاک نه شروع کوم چې دا په یو نوي ډیزاین کې دی او په لنډو الفاظو کې دی او په ساده پښتو کې زه شاعري کوم. او د دې الفاظ داسې دي چې د نش نشته کول کوي الله دی، چې د نش نشته کول کوي الله دی، او چې د شته نه نش کول کوي الله دی، او چې د تخ غورځول کوي الله دی، چې په تخ راکېنول کوي الله دی، او چې د رزق زیاتول کوي الله دی، چې د رزق بندول کوي الله دی، مرضونه راوستل کوي الله دی، مرضونه لرې کول کوي الله دی، بارانونه ورول کوي الله دی، بارانونه ودرول کوي الله دی، په جنت دننه کول کوي الله دی، جهنم ته غورځول کوي الله دی، په سور اور کې سوځول کوي الله دی، په سور اور کې بچ کول کوي الله دی، په دریاب کې غرقول کوي الله دی، د دریاب نه روغ ایستل کوي الله دی، صاحبزره خندول کوي الله دی، او صاحبزره جوړول کوي الله دی.